سطح او د ګیر چاپیرا راغلی میلمنو طرفا د تولاندې د های سکول طرفا د پرایمری سکول د سټاف طرفا د ټولو طرفا زه تاسو ته هرکلی ویم او خدای مو عزت وکړي چې موږ له موږ عزت راکړو په تېره تېره زه د فضل شکور خان خصوصي شکریه وادا کوم چې زه د دې